ما شاء الله ما شاء الله. امي صاحب څنګه الله خي ها ها ما شاء الله ما شاء الله. هذا كم ده خيره ما شاء الله ما شاء الله. دا امیر صاحب ولې دغه بيخي څه غوږ نه کوي خفه ده خو خا نه بس الله دې رحم وکړي الله دې رحم وکړي چې امیران زمونږ خدای پاک ماړي کی ما شاء الله دا خو ګوره ده په دې کې اکثریت ګوره ده عام خلکو ده ما شاء الله امیران به یې او هم خدمت کوي خو اکثر امیران چې هغه چې په ګوره ده چې دې خدمت کوي او عام خلک چې ما شاء الله ډېر ډېر په مینه سره دا کار کوي ما شاء الله ما شاء الله. ما شاء الله دا وګوره امیرانو خیر کار وکړه اوس پکې د چی وخت په چی د پاره د مو ما شاء الله امیر صاحب دا چی راوړ امیر صاحب ها چی دی راوړ ها به کسانو چوس کو بیا لړ مس کله دې و مس کو Yeah, yeah.